hope you are fine, happy and healthy. करने से पहले मैं जरा देखना चाहता हूँ कि आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है। To give me feedback here down in the comment section, ठीक ना? जांच कम दे ज्यादातर शुरू की अर्ली लाइफ की हो دماغ بیماری دا تاسو بیا رستو گوگل کې سرچ کوي خو زه تاسو ته دا ښیم چې دا بیماری به ډیټا کیسنګ او ډیپ لرننګ یا مشین لرننګ یا نیورال نیټورکس باندې کې موږ څنګه اپلای کوو زموږ آرټیفیشل انټیلیجنس باندې څنګه اپلای کوو ٹھیک ده نو دا ګوره هیډنګ ما ورکړی دی کلاسیفیکیشن آف الجیمرز ڈیسیز الجیمرز ڈیسیز سبجیکټس فرام ایم آر آئی یوزنگ ڈیپ لرننگ ڈیپ لرننگ مینس مشین لرننگ نیورال نیٹورک اینڈ گیما کریکشن گیما کریکشن یو ٹیکنیک دی ٹھیک دم راضی بیا پروپوز میتھڈ دے یا ایمیج پری پروسیسنگ دے او بیا موږ سره لیبل اینڈ اٹس فیچرز ٹھیک شو دا دی سلائیڈز کنٹینټس دا د شین دا وری ډیټا سیټ ډیټا سیټ ستوي دا بارا کوم درته اس پتا اس طرح نارمل اینڈ اے ڈی ایم آر آئی برین ایمیج ٹھیک شو اس اوسیسی او ڈیٹا سیٹ دے دا پا گوگل کی پروت ہے ویچ کنسسٹ 100 الجیمر ڈیسیز پیشنٹس ریکارڈ دا سو الجیمر ڈیسیز چا چا تا دے اینڈ 316 نان الجیمر ڈیسیز پیشنٹ ریکارڈ اور نورم دا ایسے مریضان دی خواہی تا نان الجیمر الجیمر ورطا نشتا دا آگا پیشنٹ ریکارڈ ہم دی اوکا سمرا پیشنٹس دی 316 اے ڈی این آئی یوبل ڈیٹا سیٹ دے واس پرفارم بائی 1.5 ٹی اینڈ 3 ٹی سکینر دا مون سرا مختلف ٹیکنالوجی دے کنا سکینر دی 1.5 ٹی اینڈ 3 ٹی سکینر ٹھیک شو لکه مونږ څنګه وای سی ٹی سکین ٹھیک شو دا غا سی ٹی سکین باندې اغه هیر فور مای ریسرچ آی ایم یوزینګ 1.5 ٹی دلتا په مونږ چې کوم ریسرچ یا کوم کار دی په نیورال نیټورک کې مونږ 1.5 ٹی وچ کنسیست اف 453 اے ڈی اینڈ 748 نان اے ڈی پیشنٹ ریکارڈز ٹھیک شو اے ڈی مطلب الجیمر ڈیسیز اور نان اے ڈی مطلب نان الجیمر ڈیسیز پیشنٹس ٹھیک شو نو دیکھیے سمر دی 453 اے ڈی دی اینڈ 748 نان اے ڈی پیشنٹ ریکارڈ سی نو دا دماغ جو کم نارمل ایمیج دے تا سو گوری لیفٹ سائڈ میں نان نارمل لے اور دا الجیمر ڈیسیز تا سو گورو رائٹ سائڈ تا دی دوڑو کے فرق بھی نہیں گا فرق بگے ڈیر دے نو دا چ کم دے دا آگا پیشنٹ ایم آر آئی دا چی چاہتا دا الجیمر ڈیسیز دے نارمل اینڈ اے ڈی ایم آر آئی برین ایمیجز ٹھیک شو دا دو ایمیجز نو آئی ہوپ چتا سب سپی گئی رو رو چدی کی با مونگا سکوڑان دی ہاں اس ڈیٹا سیٹ با سنگا پریپیر کا ہوئی تیارا ہوئی بے دا جتا اس تلک سامو ما آو دا گسی ٹک شو آو ہاں آو دی بانے با مندر تلک کلک کو کم ہاں آو دا چکم دے یو ایکشل ویو دے مونگ سر دا ہے او بل دے سیگیٹل ویو دے آغا دا دے او بل مون سر دے کورونل ویو دا دے اوریجنل ایمیج ویوز ویڈ دیر سلائسز ٹھیک شو دا اوریجنل ایمیجز دے دا آغی سلائسز او گورو دا آغی سلائسز مطلب دا آغی چکم ایری آف کنسرن دا کنا آغا پاکی خکاری as I already mentioned in previous slide that there are 100 data for
and 316 for non-AD patients. ठीक छो मुंगा दिल तो वेली कना जी 100 खोन आओ द 100 अल्जेमर द बारे मानी के लिए वगैरह ठीक छो 100 एडी दिन सर अल्जेमर डिसीज इन 316 फॉर नॉन एडी पेशेंट्स. सो टू इंक्रीज द इंक्रीज द डेटा सेट आई यूज द फॉलोइंग स्टेप्स. डेटा सेट से इंक्रीज का उन्होंने स्टेप्स उसको स्टेप वन की इन दिस स्टेप आई जस्ट एक्सट्रैक्ट थ्री व्यू ऑफ ओरिजिनल एडी एंड नॉन एडी इमेजेस. हाँ द्री व्यू एक्चुअल व्यू सेगिटल व्यू एंड कोरोनल व्यू द हर यो इमेज मुंगा द्री व्यू पैदा का नो का 100 इमेजेस दी नो 3 से मल्टीप्लाई का दा 300 शो ऑलमोस्ट ठीक शो बे वही. एंड इन सेकंड स्टेप आई फॉलो द डेटा ऑगमेंटेशन मेथड व्हिच इज अ काइंड ऑफ डेटा इंक्रीजिंग मेथड. और बे आप स्टेप 2 की डेटा ऑगमेंटेशन शो दे के मुंगा डेटा ज्यादा हो बल्कि डेटा ऑगमेंटेशन की डेटा बराबर हो लंबी ट्रांसफॉर्मेशन शो रोटेशन शो का ना द टेक्सचर वगैरह मतलब लेग देर प्री प्रोसेसिंग पे की शेयर डेटा न्यूरल नेटवर्क या द मॉडल अपार तैयार है. बे स्टेप 3 की शो दिस स्टेप इज अ प्री प्रोसेसिंग स्टेप्स. दिस स्टेप इज अ प्री आ ये तो प्री प्रोसेसिंग स्टेप हुई. एंड इन दिस केस आई कंपेयर गेमा कनेक्शन विद एडाप्टिव हिस्टोग्राम. ठीक शो एडाप्टिव हिस्टोग्राम दे तम वायु गेमा करेक्शन विद एडाप्टिव हिस्टोग्राम या सी एल एच ए ई टेक्निक का मतलब. एंड फाउंड दैट फॉर मेडिकल इमेज गेमा कनेक्शन प्रोवाइड बेटर इमेज विजिबिलिटी. और चाहे कम एडाप्टिव हिस्टोग्राम यूज को दरी पर मदद सर द मेडिकल इमेज गेमा करेक्शन प्रोवाइड बेटर इमेज विजिबिलिटी इमेज पर के ओडियर खखकार या दे पर मदद सर. ठीक शो मुसरा इमेज एट 0 डिग्री द टूल इमेजेस पर 0 डिग्री बने द वो बिल्कुल 0 मतलब एन फोर एक्स वाई इंटेंसिटी पिक्सल ऑफ एक्स वाई इंटेंसिटी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस वाई स्टार्स द दी पिक्सल्स माहौली दी और ओवरऑल इंटेंसिटी हो दी डिग्री 0 उसका 0 डिग्री फ्लिप इमेजेस फ्लिप इमेजेस बिल्कुल ही चलाता हो कि पर 0 डिग्री बने द वो दा रहता हो शो दासी ओवर दा दासी हो नो पर 0 डिग्री बने नो द डेटा ऑगमेंटेशन को डेटा ऑगमेंटेशन मीन्स द मुंगा دي سکست دا پیشنٹ تا الجیمر ڈیسیز تا او دیتا نیشتا ٹھیک شو دا با دیو سمونگ تا وڑان دیو ایخا ٹھیک دا خا زلک دا میں اسکی کولو خا او اگا بیماری دیر زر رو باسی دا پیشنٹ او مونگ تا دیر زر پتے مو خیئی ٹھیک دا آسانتیا دا پارا دلک دا ولې متاور راته او چې نیورال نتورک هر انګل نه دا ام ار آی باندې ټرین شي او پوي شي باندې سو دیټ ټو ریډیوس د چانسز اف اچ ورته فالس پوزيټیو وي هغه مینیمای شي فالس پوزيټیو مطلب یو بیماری نه یو ډاکټر وي ته خو بیمار دی نو هغه شي کومولو د پاره مونږه نیورال نتورک له ماډل دا ایمیجز هر انګل نه ورغو دا برابر ایمیج ات 90 ډیګري دی دا درې وړه او پکسلز ان فرم درته خولي دا 15 ان 134 ټیک شو او 90 ډیګري فلیپ ایمیجز بیا موږ سوک اوم دغه ایمیجز 90 ډیګري ولې موږ فلیپ کو په 90 ډیګري باندې نو ګوره اول دی خو اوس دی خو شو په 90 ډیګري باندې فلیپ شو اوس داسې وګوره دا بیا داسې شو چینج شو ټیک دا او دا دی خو نو په 90 ډیګري باندې څه شو فلیپ شو ټیک شو دا یو فلیپ شو دی خو ګوره دا اند کټ دی غاړو رائټ ته چې دی کله فلیپ شو نو دا کټ لیفټ سایډ ته راو دا فلیپ شوی یا پتاوس ته ان فلیپ کړ نو دا فلیپینګ او دا ډیټا اگمنټیشن دی ته وي دا ډیر ضروری دا ماډل لپاره چې هغه ټیک ټرین شي ټیک شو نن سبا یوزینګ ارتفیشل انټیلیجنس په بیماری ډاکټران اوس ډیر ښه شو هغه ریکارډ پہله به ونه چې 50 مریضان مو د کینسر نو لیس 15 په ونه پکې مړه کېده ولی ټیکنالوژي نو او دی به کینسر یا د مختلف قسمه الجیمر دماغي ډیسیز دا به دی نو شو ډیر کولی خو ود د هلپ اف ارتفیشل انټیلیجنس ماشين لرننګ ود د هلپ اف ډیپ لرننګ ود د هلپ اف نیورال نتورکس ناو اټ از ویری ایزی فار دیم ټو ډیټیکټ اور ریکګنایز ډیسیزز بای یوزینګ ډیفرنٹ ایم آر آی الټرا ساوند سیټی سکینز وغیرہ وغیرہ ټیک شو دا ایمیجینګ ټیکنیکس دی اوس که تاسو ګورئ نو 90 نه خبر اوس 180 ډیګري ته لاړ ایمیج اوس ماډل ته موږ تیار کو په 180 ډیګري باندې
وای چیرې ماډل هر طرف نه ایمیج ګوري، دا ام آر آی ګوري، او هغه پکې بیا رستو دغه ډیټیکشن سترونګ کیږي، او رستو بیا موږ ولا اکسره ورکو یا ام آر آی ورکو چې دې پکې موږ ته بیماری ټیک سره ډیټیک کوي. خو ٹھیک ده، دا اوس ما هغه شی دی بس بر 180 ډیګري ده، او بیا ما هغه 180 ډیګري والم فلیپ کا په 180 باندې. نو اول دا دی خو دا اوس ګوره دی خو شو تو شو دا دی خو نو اوس ګوره دا کټ پکې بره دا کټ بیا شو دی خو تراو ٹھیک شو، او دا هم په فلیپ کړی دی 180 ډیګري باندې. ٹھیک شو، زه نیکسټ سلایډ ته ځم. دا لا کنټینیو دی اوس 180 نه خبره کوم ډیګري ته لاړه، 270 ډیګري ته لاړه. ٹھیک شو، نور هم موږ ته وکړو دا، او بیا هم سکو په دغه 270 ډیګري باندې موږ سکو دغه ایمیج سره فلیپ کو. دا موږ ولې کو زه بار بار ریپیټ کوم چې دا هر انګل نه موږ ماډل په دې ایمیجز باندې ټرین کو. دا صرف شپږ ایمیجز نه، دا مور دین 300 دي، ځکه چې آلموسټ 100 ایمیجز موږ سره ډیټا سیټ کې. خو چې موږ ډیټا اګمنټیشن پہ اپلای کو نو دا هر ایمیج موږ مختلف انګلز، دا به 300 نه زیات، ځکه چې اول په 90 انګل او بیا په 180 بیا په 260 موږ چرته نه شروع کړو ډیټا اګمنټیشن کې، ګوره 0 ډیګري نه شروع کړو. نو دا چې کوم دی هماغه شی دی، بیا هماغه ورته فلیپ کو په فلیپ ایمیجز کنه تاول. اوس راځي د ډیټا سیټ سایز ته، تاسو له خیم دا سایز تاسو وګوري موږ سره. سو ناو ټوټل ډیټا سیټ ویل بی، ډیټا سیټ ډیر زیات شو فار اوسیس الجیمر ډیسیز ولا سومر ایمیجز شو 14000 سوري 143200 ایمیجز، او نان الجیمر ډیسیز ولا ایمیجز موږ سره سومره شو، دا موږ سره شو تقریبا 452512 ایمیجز شو. بیا دا دوه مختلف ډیټا سیټ دي، اوسیس بیل ډیټا سیټ دی او ال ڈی این ای بیل ډیټا سیټ دی. ډیټا سیټ څه ته وایي چې کله موږ د هسپتال یا د ډاکټرانو ایم آر آی راغونکو، خو هغه یو خاص سټنډرډ مطابق، ګن ایم آر آی نه، فضول ایم آر آی نه، د کار ایم آر آی د یو خپل قانون سټانډرډ هغه مطابق بدا تصویر نه اسن جمع کی. چې کله ډور ټول را جمع کو دغه ایکس ری یو فولډر کې واچو، هغه ته بیا ډیټا سیټ وي. ٹھیک ده، نو دا یو ډیټا سیټ لپاره دومره شو، موږ سره بل ډیټا سیټ لپاره دومره شو. موږ د خپل ماډل یا نیورال نیټورک په دوو ډیټا سیټو باندې ټریننګ کوو چې دی ان بایسټ وي کنه، چې خو بیلنس ماډل چې ډیټیکشن کې موږ مطلب غلطي چانسز چې کمی پکې. او دلته که تاسو ګورئ ګیما کریکشن ورسس سی ایل ایچ ای ای چې کوم دی کنه، بعضې خلک ورته کلام وي یا کلیم وي، دا د دې دواړو موازنه ما کړې ده. د نمبر ون کې ویم چې اینڈ وی کین سی دیٹ ګیما کریکشن ټیکنیک پرفارم بیټر دین سی ایل ای ایچ ای. سی ایل ای ایچ ای ای ایچ ای نه وي، دا ګیما کریکشن چې کوم دی ښه کار کوي. ٹھیک شو، دا موږ سره اوریجنل امیج دی وګوره چې کوم موږ په ایم آر آی باندې اخیستی. بیا چې کله په موږ دا ټیکنیک اپلای کوو سی ایل ایچ ای ای ایچ ای پروسیسډ امیج، نو موږ سره دا تصویر چینج شو. او بیا چې کله موږ ګیما کریکشن پروسیسډ امیج کو نو څه ګوري کم یو خدای ګیما کریکشن کې ګوره، هغه تصویر څومره دی خپل کوالټي نه لوس کړي، بلکې خښوي دی پکې، او موږ پکې خپ آرام اوس ډیټیکشن کولای شو. خو دا سی ایل ایچ ای پروسیسډ امیج چې کوم دی، دا موږ نه وایټن شو کړي دی، کنټراست ولا چینج کو ټوټلی. نو دلته ته دا خیم چې دا دواړه ټیکنیک سپلای کیږي، خو دا ګیما کریکشن ټیکنیک دا خري دا صفائی زیاته ده. اوس اس اس آی ایم انډیکس میپ مین اس اس آی ایم ویلیو از ها دا سیمیلریټی انډیکس خي. ٹھیک شو، او سټراکچر سیمیلریټی ان لاندې لیکلین دی، سیمیلریټی انډیکس شوز کمپیریزن بیټوین اوریجنل اینڈ سی ایل ای ایچ ای پروسیسډ ایمیج. د اوریجنل او چې کله پیدا ټیکنیک اپلای شو، د اغه دواړو چې کوم سیمیلریټی ده، چې څومره سیمیلر دي وګوره 0.0056، نو دې سیمیلریټی سره ډېر کم ده، او داغي سیمیلریټی ها او دې ته وګوره. نو هو وی سیمیلریټی نو شوز کمپیریزن بیټوین اوریجنل اینڈ ګیما کریکشن پروسیس ایمیج، داغي سیمیلریټی زیاته ده. ٹھیک ده، او دا وګوره د دې مین اس اس ام ویلیو 0.9001 سیمیلریټی. ٹھیک ده، او د دې سیمیلریټی کومه دا چې کله موږ سټراکچر سیمیلریټی ټیکنیکس دي، نو هغه باندې وګورو چې دا څومره سیمیلر دي. نو سیمیلر موږ ته یو انډیکس کوي، نو دا انډیکس موږ ته پته لري دا څومره سیمیلر دي. ٹھیک شو، نو د دې سیمیلریټی په ډیره لګا دا دا سیمیلریټی خدا اولموست چې ونی نو سیمیلر دي، چې زیرو دي نو ان سیمیلر. ٹھیک ده، ها بیا زه وړاندې ځم. اوس دا میتھډ موږ دی استعمالو، دا څه چل کیږي چې دا موږ 3 ڈی ایم آر آی ایمیج واخلو. د هسپتالونو کې پتا سو ګوري کنه، دا ډاکټران مختلف قسم ماشين ری استعمال ایم آر آی مطلب د میګنیټک ریزونانس ایمیج. ٹھیک شو، 3 ڈی او دا موږ سره 0 to 256 ایکچوال ویو دی.
بیا دا 0 to 166 سیگیتل ویو دی او دا بیا مونږ سدي 0 to 256 کورونا سلایس دی کنه دا مختلف سلایسز دي ود مختلف انګل سره او مونږ ورته نمبر اف سلایسز لیکلی دي چې 60 سلایس 60 سلایس ټیک شو کنه او دا له کور سره کاږم چې سلایس سره وي 60 سلایس بیا په دې باندې ډیټا اگمنټیشن ټیکنیک اپلای شو ات 0 91 82 70 مختلف ډیګریز سره کنه دې باندې ډیټا اگمنټیشن اپلای شو نو په 0 ډیګري په 90 په 180 په 270 بیا ایم ایچ پری پروسیسینګ فردر شو ایم ایچ پری پروسیسینګ بیا نورمالای شو دا ایم ایچ اخر کې موږ یو نیورال نت ورک اپلای کو الکس نت دا تاسو ته کلاس کې ما خو لیم د الکس نت پی اپلای شو او الکس نت موږ ته دا ویل شرط دا د ایکس رو کې یاد دی ایم آر آی کې ای ڈی ایل جیمر ډیسیشن او د کې نشته نان ای ڈی دا درته کلاسیفای کې کلاسیفیکیشن پکې وي چیرې دی د ایم آر آی کې موږ سره دا بیماری شته او په دې کې موږ سره نشته دی ٹھیک شو نو دا الکس نت سره کلاسیفیکیشن وکړو چې ته ولې اوس ایم آر آی ورکې نو ډاکټر ته ضرورت نشته که کور کې دا نیورال نیټورک ته ټرین کې بیا ولې ایم آر آی ورکې دی به دا وایي چې ردی کې الجم ډیسیز شته که نشته خبره پیښ وي اوس راځو ټریننګ اکوریسی ایٹ 15 اپک اف اوسیس ډیټا سیټ باندې موږ ماډل ټرین کوو 15 اپکس اپک مطلب آلټریشن پښتو کې موږ پنځل لزل هم تقریبا ټرین کوو موږ سره دا وګوره 15 15 iteration ورا یو خدي کې دوه قسم iteration یو اپ کی هغه کې د نن بیا further iteration نو په یو اپ کې کې ټوټل iteration اوور ال iteration په 15 اپکس کې ټوټل iteration 93600 ٹھیک شو او بیا په دې کې اپ کې 93650 iteration لګ دې زیاتې ګره دې کې mini batch loss دا هم سره loss error ورته ویل شي او چې مطلب کم بیچ به موږ ورکول وای کې بل نو سمونه راتلو او دا بیا مینی بیچ اکوریسی او اکوریسی ګوره دلته بازه کې 100 دا اوس اکوریسی ډېر 100 خدا دا خدا او بیا بیس لرننګ ریټ او دی ماډل بچ لرننګ کول زده کړه کولا به څنګه کول ٹھیک شو نو بیا هم د دې ډیټا موږ گراف جوړ کو فیګر شو ټریننګ پروسس ات 15 هم دا 15 اپل د پر موږ گراف جوړ کو نو دې گراف کې تاسو ګوري دا لګ سای کلیر نه نه خو آی هوپ تاسو ته به کلیر شي دا ګوره دا گراف متداخی کنه چې وګوره دا پرفارمنس کې گراف کې دا سی دا خیر دا ډیټا بیا تاسو خپل دی گراف جوړ کې مټ پلاٹ لپ پایتھن کې یا مټ لپ کې جوړیږي ٹھیک شو بیا ټریننګ اکوریسی ات 4 اپک او بیا بل ډیټا سیټ موږ سره ای ڈی ان ای وکړه تاسو چې موږ سره دوه ډیټا سیټ دا کې موږ سره واغښته 4 اپک او سومره اټریشن لدا 65600 اټریشن مینی بیچ لاس سومره دیو مینی بیچ اکوریسی سومره دی مینی بیچ لاس دیتا وي کنه چې ته ورکوټه بیچ ورکې نیورال نتورک لپاره هغه ټرین کې بیچ مطلب واړو واړو پورشن نوالي او هغه باندې چې دی ټرین شو نو هغه باندې د اکوریسی سومره راغنو په مینی بیچ لاس باندې مینی بیچ اکوریسی راځي داسې او بیس لرننګ ریټ نو چې اوور ال د کم لرننګ ریټ په دې مینی بیچ پاس نه هغه ته لرننګ ریټ 0.00 ٹھیک شو او دا لیبل درته لګټ کوم چې دی آی هوپ چې تاسو به پیښې به او بیا موږ دغه لرننګ ریټ چې کوم دی د سوري دغه برنه ډیټا ای ڈی ان ای ډیټا سیټ ما گراف جوړ کو دا گراف لاندې دا گراف یتا سو ګورې د مخکل مګ نظر خراب دی او دا لک کلیر هم نه دی دی باندې یتا سو غوړو فکر وکړي چې دا گراف موږ ته سخه چې دا موږ ته انکلاین خي کې ډیکلاین خي سو پروګرس خي کنه س ریګریس ریګریشن ٹھیک ده ریزلټس ته زوس ریزلټ کې سو وی اوسس ډیټا سیټ چې کوم دی result has not come yet, it is in processing stage. The OSIS data set result are not ready. That is processing, single processing, that means that is a trend pool. Take show ADNI data set result has not come yet, it is in processing stage. That means that is processing, that means that is a model trend pool, that is again a pass for that. That is an overall process. Take show, thank you. Akhir slide by thank you. No, none but I was talking کینسر شو کنه مختلف قسمه بیماری یعنی دا غی ته پسترغو نخکاری او دا غی ماشینری داسې و چې فیل دا یا کمزوري دا انلس ان انټل مو په ارتفیشل انټیلیجنس انوال کو نیورال نتورکس پکې انوال کو ماشین لرنینګ پکې انوال کو ډیپ لرنینګ پکې انوال کو
دا شر مون انوالو کو نو ډاکټران ډېر خوشاله شي او بیا هم دا زموږ پروفیشنل پی ایچ ډی ان ارتفیشل انټلیجنس دا کسان هغې سره ناست دي هاسپټلس کې د هغې په ایم آر آی کې او په دې مختلف ډیسیز ډیټکشن کې د هغې هیلپ کوي. ټیک شو، او هغې له ورځ سره ورځ نوې سافټویر نوې هارډویر نوې ټیکنالوژي انټروډیوس کوي او ډاکټران بیا هغې نه دغه بلال خبره استفاده دي او زمونږ د افغانان سټوډنټان ورته استفاده وي. نو ارتفیشل انټلیجنس نه ډاکټران استفاده لي او د هغې په کار لځي او دغسې دا کار کوي. نو آی هوپ چې نننۍ کلاس ډېر انټرسټنګ وو او تاسو پوه شوي مې حمزه پوه شوي کنه نننۍ کلاس باندې محمد بلال. ټیک شو، نو کلاسفیکیشن آف الجیمر ڈیسیز آرٹیفیشل انٹیلیجنس. ٹھیک شو، نو آئی ہوپ اٹ واز ویری انٹرسٹنگ کلاس ٹوڈے. ٹوڈیز کلاس واز ویری انٹرسٹنگ اینڈ آئی ایم لوکنگ فار اینی کوشچن فرام یو گائز. ستاسو کوشچن یې نو پلیز لیٹ می نو، لیٹ می آسک، او خپل کوشچن ما نو کوي چې زه جواب درکړم. کسه کوشچن یې دین آئی ایم گوئنگ ٹو فینش مائی ٹوڈیز کلاس. زه نننۍ کلاس ختمول غواړم. ستاسو څه کوشچن نه وي او څه کوشچن نه کوي. او آئی ہوپ یو وڈ ہیو انڈرسٹوڈ. اٹ واز ویری انٹرسٹنگ. سو آئی تھنک دیر از نو کلاس اینڈ سوری دیر از نو کوشچن. اینڈ اف یو ڈو ہیو اینی کوشچن سو لیٹر آن یو مے آلسو کنٹیکٹ می تھرو مائی واٹس ایپ، تھرو مائی وی چیٹ، آن مائی سیل فون، یوزنگ ڈفرنٹ مینس یو مے کنٹیکٹ می. آئی ویل آلویز ویلکم یو. اوکے، آئی ویل آلویز ہیلپ یو اینڈ آئی ویل آلویز کوآپریٹ یو. ٹیک کیئر اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ کلاس.